الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا نظيم له ولا نظم له ولا مناظم له ولا مناصر له ولا مداني له ولا مقابل له لا مثل له ولا مثيل له ولا تمثيل له ولا نظر إزر ولد بلد جسد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وسيدنا وسندنا حسيننا وأحسننا جميلنا وأجملنا منيرنا وأنورنا صعد إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج كشف الدجى وكشف الدجى وكشف الدجى ثم نزل وبزل وهبط إلى سائر الورى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قالوا ومن أبى يا رسول الله قال من أطاعني فدخل الجنة ومن عصاني فقد أبى
دې ته عید الفطر عید الفطر عید خوشحالۍ ته وایي یو معنی سره او فطر روزي ماتولو ته وایي چې مسلمانانو د الله رب العالمین یو اهمه فریضه هغه ادا کړه د هغې په خوشحالۍ کې اله العالمین دې مسلمانانو ته یو خوشحالي ورکړه چې هغه خوشحالي د عید الفطر په نوم باندې یادېږي. عزتمندو مسلمانانو اصل کې مسئله دا ده خو خوشحالي به هم هغه خوشحالي کومه خوشحالي چې هغه من او تاسو ته اسلام وي او د اسلام په طریقه باندې هغې ته به خوشحالي وي او چې کله یو طریقه داسې چې هغه د اسلام په طریقه باندې ادا نه کړی شي نو اگر چې هغه خوشحالي ده خو هغه خوشحالي نه ده بلکې هغه یو غم دی یو تکلیف دی یو مصیبت دی یو درد دی. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ حدیث بخاری دی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته یو سړی راغی یهودي ورته راغی وایي ستاسو په دې کتاب کې یو آیت مبارکه دی او هغه آیت مبارکه که چېرته زموږ په کتاب کې و نو موږ به په دغه ورځ باندې جشن مناوو موږ به په دغه ورځ باندې خوشحالي کوله. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایل دا کوم آیات دی چې تاسو ته پته شته دی چې دا دومره اهم دی او تاسو مسلمانان هم نه یې او موږ ته پته نشته دی دا کوم اهم آیات دی کوم لوی آیات دی هغه ورته وویل وایي دا هغه آیات دی چې الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتي ورضیت لکم الاسلام دینا. دا هغه آیات مبارکه دی چې الہ العالمین وی نن ما ستاسو له دین مکمل کړ دین میں مکمل کړ او په تاسو باندې خپل نعمت پوره کړ ورضیت لکم الاسلام دینا ستاسو لپاره مې اسلام د ژوند تیرولو طریقه هغه مقرر کړ. اوس عزتمندو مسلمانانو ورو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وایي دا تاسو پته وه دی آیت مبارکه کې ډېر فضایل راجم دي یو فضیلت پکې راغلی دی دویم فضیلت پکې دا دی چې دا آیت مبارکه رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې راغلی دی جبرئیل راوړی دی بیت الله دی او دا غي نه علاوه زما عزتمندو دا آیت مبارکه چې دی د حجۃ الوداع مقرر لیکن حضرت عمر یو عجیبه جواب ورکړي وته فرمایي چې موږ ته په اسلام کې د دوه خوشالو اجازت ده د دین علاوه موږ ته د درې خوشالۍ اجازت نشته چې کله اجازت نشته نو موږ هغه کار نشو کولای کوم چې د الله حبیب یا الله رب العالمین حکم دی کړی. عزتمند مسلمانانو دې خبره باندې سوچ پکار دی فکر پکار دی چې موږ په خوشحالۍ کې آزاد نه یو په غم کې موږ آزاد نه یو مسلمان په حیثیت د مسلمان باندې عبد په حیثیت د عبد باندې عبد نوکر ته وایي عبد بنده ته وایي عبد بنده د بند نه دی دی چې کوم دی نو بند دی د الله رب العالمین د احکاماتو په دایره کې دی به د دایرې نه سر نه بهر کوي کده چرته په خوشحالۍ کې د دایرې نه بهر شو یا په غم کې د دایرې نه بهر شو دا د ده دپاره خوشحالي نه ده بلکې دا د ده دپاره غم دی که غم کې بهر شو د ده دپاره دوچن غم دی
او کچر کده په غم او خادری کې په دایره د اسلام کې دننه پاتې شو دا د مسلمان لپاره د خوشحالۍ ذریعه ده. الہ العالمین کوم آیت مبارکه چې ما لوستله ده الہ العالمین فرمایي زما دې بندګانو ته اعلان وکړه ان کنتم تحبون الله که تاسو د الله سره مینه کول غواړئ نو فتبعوني ما پسې روان شئ الله به تاسو سره مینه وکړي ویغفر لکم ذنوبکم الله به تاسو له ګناهونه معاف کړي والله غفور رحیم. الہ العالمین بخونکی او مهربان دی الله به تاسو ته بخښنه وکړي. اوس عزتمندو مسلمانانو دا ځان له یو جدا موضوع ده او لویه موضوع ده چې د الله رب العالمین د حبیب سره مینه یا د الله رب العالمین سره مینه دا څومره فضیلت لري او دا څنګه د مینه وایسته هغه بیا ځان له یو جدا موضوع ده هغې ته نظر. اختر خوشحالي دا به هله زمونږ اختر او خوشحالي کله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې او که چېرته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې نه یو عزتمندو نو دا بیا زمونږ دپاره اختر نه دی زمونږ دپاره بیا خوشحالي نه ده. دا بېګانۍ شپه چې کومه تېره شوه دې ته لیلة الجائزه وایي. هغه شپه چې په هغې کې مسلمان ته د دې ټولې میاشتې رزلټ میلاویږي دې مسلمان ته د ټولې میاشتې ثمره میلاویږي د مسلمان ته د ټولې میاشتې هغه نتیجه میلاویږي. لیلة الجائزه د انعام شپه لکه مثال ته ورباندې عزتمند مسلمانانو یو ماشوم دی هغه په سکول کې کار کړی دی مدرسه کې کار کړی دی کله چې امتحان وشه په امتحان کې دې ماشوم ته انعام میلاو شي نو راسې پاس شي خو ده ته پکې څه میلاو شي انعام میلاو شي او په هغه انعام که ستاسو خیالي په هغه باندې لیکلي وایي حسن کارکردگی څه شی حسن کارکردگی لیکلي دي که یعنی دې ماشوم چې دی ښه کارکردګي کړې ده ښه کار یې کړی دی په دې بنیاد باندې دته کپ میلاو دی په دې بنیاد باندې دته کتاب میلاو دی په دې بنیاد باندې دته انعام میلاو دی دا ولې حسن کارکردګي د ښه کار کړی دی. د دې وجې نه دا شپه چې ده دا لیلة الجائزه ده هغه مسلمان چې هغه په روژه کې الله خوشحاله کړی دی د الہ العالمین د خوشحالۍ کارونه کړی دی دا مسلمان چې دی دته د اختر په شپه باندې چې کوم درنو څه میلاویږي انعام میلاویږي انعام میلاویږي او دا لاسه کې زما عزتمندو مسلمانانو ورونو دومره بهترینه شپه ده بیا ورپسې دومره بهترینه ورځ ده چې په دې ورځ باندې مسلمانان کم عبادات کوي کم منځونه کوي او کمې دعاګانې کوي نو الہ العالمین د ملایکو په ذریعه باندې پورا ملایکې په هغې باندې امین وایي دعا مسلمان بنده کوي او ملایکې به څه وایي امین او ملایکې پاک مخلوق دی امین بنا الله د ده دا دعا څنګه قبوله کړه دا یې معنا ده. اوس چې دا ملائکه وایي چې الله د دې بنده دا دعا قبوله کړه نو په دې دعا په قبولیت کې څه شک شته دا دعا په قبولیت کې نه وکړي. خو عزتمندو اکثر موږ داسې پروګرام وکړو په روژه کې څه ناڅه ګزاره وکړو څه ناڅه ګزاره کوو ښه نو سمیږي خو نه څه ناڅه ګزاره وکړو خو په روژه کې هم چې کوم څیزه هغه چې کوم دی نو جمع کړی دی کوم پند هم جمع کړی دی د نیکو اعمالو کوم هم د الله رب العالمین دربار ته لېږلي دي نو زما عزتمندو مسلمانانو یا خو د اختر په شپه باندې هغه دوړه کړو او که دغه نه لږې د څه پاتې شي نو د اختر په ورځ باندې دوړه کړو صحیح د اختر په شپې دوړه یا د اختر په ورځ وایي لکه څنګه د اختر په ورځ باندې یا د اختر په شپه باندې
اسمان پردوزو دا اللہ سر دشمنی کو دا اختر پشپا کسی بڑا زکی کنا کم طرف تے لفلے نیولی شکلے کم طرف تے نیولی اسمان دا کنا دا مطلب دا دے چی اللہ ولی دا پشاری دا وستا خوب بستا تخور کنا دا غم خدے کنا تکلیم خدے کنا یو خدا دا ایدوان رسول معشومان بلکہ ویلم 10 جوز اور تاسو دا اسمتا دا اس کو کنانوی ترتیب برابر شایده دا مسلمان دا پارا کافر دا ار یو خبر منصوبہ کا یو سوچ کئی دا پٹاخی چی ورطا تاسو والی دا 10 جوز والا بدی کی ہوتا دا قرآن کاغذو نا بند کری دیوز سلی کیا ہوگی سی ہوتا بند کری دا قرآن کاغذونه آیاتونه او ته پکې باندې دي نو چې کله آیاتونه لداس ورکی نو کوم ځای ته ورسېږي او اوس څنګه خبر هم دي داخله کوله دا په باندې شي چې ریګي دې زیات سواد کې ورس په پولیس ته ماته دا کړی دی باقاعده دې چې کومه داسې سپوږه ده میډیا اوس سیس خو پټ پنا نه ده خو شی ختم نشو شی ختم نشو پته لګي چې مسلمان سره دا غم نشته مسلمان سره د دین غم نشتا مسلمان سره د الله غم نشتا د الله د کلام غم سره نشتا د الله د حبیب د سنت غم ور سره نشتا مسلمان خپل مستی را رسته د مخکې نه من لګیو چیرونو دا کارونه ناروا دي د اسلام خلاف دي دا د هندوانو رسمونه دي چانه منل نمی ورته پکې هغه څیز وکړو د دې نه بعد نه مني یو سړی او بیا هم دا کار کوي نو عزتمند ګورې دی د خپل ایمان دغه وکړي سوچ او فکر وکړي ځکه چې دا ته پکې پته ولګېده چې دې پټاخۍ کې د قرآن کریم آیات دی او تی بیا هم ډزې نو پته لګي چې ایمان کې د مسله شته ګوره بعض څیزونه دي په هغې باندې اودس پاتې ویلی کنه بعض کارونه دسی دی چې هغه د اودس ماتونکي دي دغسې بعض کارونه دسی دي چې په هغې سره ایمان ماتېږي ګورې ښه دا داسې نه ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه دې ویله او به ځان ته دې تعویض وړم که او ټول عمر به ته اوس مسلمان یې کوه چې څه کېږه کوه نه نه داسې نه څنګه چې نواقض الوضو دي هغه څیزونه دي چې هغه اودسونه ماتوي اودس ماتوي داسې څیزونه هم شته دي چې هغه ایمان ماتوي ایمان هغې سره ماتېږي د دې وجې نه عزتمندو که دغه نه یو دغسې درکنار کار نو د اختر په شپه باندې چې کوم ډولونه لګېږي کومې ګانې بجانې او بیا د اختر په ورځ باندې چې کوم ډنګ ډونګ او ګانې بجانې هغه چې کوم دی نو څه کېږي هغه غږېږي نو د هغې مطلب هم دا دی چې لکه په روژه کې چې څه جمع کړي کړو هغه لاړه هم جوړه د مسلمان په حال دی الله رحم وکړي د مسلمان په حال دی الله رحم داسې نور څه کارونه هم شته دی چې مسلمانان په اختر کې هغه په خصوصیت سره کوي که مثال طور باندې قبرونه چونه کول په قبرونو باندې هارونه او سیرې اچول دا ناروا دي د هندوانو رسمونه دي قبر چونه کول یا قبر پخول په تمامو مذاهبو کې ناروا دي تمام مذاهبو کې ناروا دي رسول الله منع کړی ده ان یجسس القبر چې قبر پوښ کړی شي و ان یبنى علیه او په هغې باندې آبادي جوړه کړی شي په هغې باندې ګنبد جوړ شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم قبر چا لیدلی نو الله دې بار بار موزي او بچانه لیدلی نو الله دې بار بار کچره ته پورته ها
صحابه چې کوم وخت کې پراته دي یا جنت البقیع کې پراته دي یا بل څه کې پراته دي نو هغه پاخه دي کنه کچې دي په ګورو دا زموږ د دین مشران صحیح ده اوس یو سړی راولګي او هغه قبر پوخ کنو د په الله رب العالمین رحمت بند کړ دا الله رحمت دې څه کړ بند ځکه دې کل عام د رسول الله خلاف کوي د الله د حبیب خلاف کوي نبی علیہ السلام منع کړی دی پیغمبر خدا فرمایي چې کل امتی يدخلون الجنه الا من ابى اور امتی زما به جنت تزي اور امتی زما به جنت تزي الا من ابى چا چې انکار وکړي چې جنت ته نظم ماغبا نزي صحابه د الله پیغمبر ومن ابى يا رسول الله د الله پیغمبر د سی بدبخت به چې هغه د جنت نه انکار وکړي جزا جنت تا نظم ویدسی بم سوکی دا اللہ حبیب فرمائی چه دے دا اللہ دا زما دا حبیب دا سنتنا پا دنیا کی اعراض کئی و گردانی کئی پا بل طرف روان دے نو دا سڑے دا دی خبرنا انکار کئی جزا جنت تا نظم دیو جزا جنت تا نظم دا سڑے دا اللہ دا حبیبو سورت کو بیجا نہیں کہنا غم کی خادی کی خپل بدن کی دارنگی شکم دونو اید دی سر نوالا ترخپو پوری با مسلمان سبایی وی خبر ہوگا دا سر نوالا ترخپو پوری با سی مسلمانی ادخلو فی السلم کافا یوم آنے دادا چه پا اسلام کی پول دننا شا سمطلب د سر نواله تر خپل پورې مسلمان شه اسنه چې خپې د مسلمان دي خو سر د مسلمان نه دی نور مسلمانی خو مخ د مسلمان نه دی دارنګه بر مسلمانی خو کته چې کوم دنو پنسي د مسلمانۍ په طریقه باندې نه دی ادخلوا في السلم کافه دویم اشاره وکړه دویم مطلب دا دی چې او د خولو په سر میں کا پټول اسلام ومني اسنه کې صرف زکات او حج تراغسته دي مونږ تراغسته دي نه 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 د اسلام کې د اړې مسلې حل له ستا تجارت بند مسلمانۍ مطابق ستا سوداګری ستا چې کوم درو غم ستا خادي هغه د اسلام مطابق نو انا به صحیح مسلمان نو ادخلوا في السلم کافه کې به اله داخله او کچرته داسې وي تو یرجی منسکوما او دسکوما حج کوما زکات ورکوما کو دکانداری خو زما خپل هغه چې څنګه کوما وشو معاملات زما چې څنګه خوغه داغه سبا کوما ته سودی معاملات کوما او کو ارس کوما نه نه نورا چې معاملات د برابر شوي وي عبادت قبلي کېنو عبادت اولنی مسئلہ دا مسلمان چکمت انتہائی ضروری دا نو آگا دا دا چی دا مسافر بی یو سلیم روانی مسافر بی گرد علودہ بی دا عاجزی آثار آگا با برابری دبا دا مسافر دوال آگا قبلی او دیبا لاسون بے اچکڑی یا رب حرام پار لے شو دے نو فانا یستجاب لا د دې سره دا دعا وسنګ قبول شي نو د دې عبادت د سره قبولي کې د سره چې حرام خوري حرام ابوندي تبلیغي حضرات وایي کنه وی په زه پاک او جامه پاکه زو جامه پاکه نو دا جامه پاکه جوړه تاسو سره دې توای چې انزلیشن او کوبو پاکه دا ګورنه دا یوازې دا نه دا جامه پاکه دا مطلب دی چې دا جامه بستا د حرامو نه پاکه بدن پاک دا مطلب دی چې دا بدن بستا د حرامو نه پاکي که بدن کې حرام دی جامه کې حرام دی دا یو سره جیم
نساء تلګیا وسه منظور هم کوا نه دغه منظور الله قبلای نه روزي الله قبلای لکه حدیث کې راځي دا بعضی کارونه خلق هغه چې کوم دی ضروري دي صحیح ده لکه قبرونه په دې زمانه کې اکثر اختر په دې کله غنینو چونه په تازه کې صحیح ده کنه ناروا عمل له دارنګ باغې باندې سیرې مېره وړي نه دن عمل وکړه دن سره دغه د اځي ګناو کې او د ثواب کارونه وکړو یا باندې خلک دسي چې هغه د اختر په سحر باندې مقبره ته تک ضروري ګڼي دا سره نه مقبره ته هر وخت کې شي و د سرو لپاره د زنانو لپاره مقبره ته تک حرام دي څه شي دی لکه څه شي دی حرام دی ناروا دی ناجایز دی او رسول الله په لعنت ویل دي چې کومه زنانه د کور نه د مقبره په طرف باندې ووتله دا د کور نه د الله د حبیب د خیرو سره شوه مقبره ته روانه ده التم په خیرو کې ده د مقبره نه بیا را روانه ده بیا هم څه ده بیا هم په خیرو کې ده صحیح ده خبره پوه شو دا کتلې ته وزو ته تلاوت کوم زه د دعا کوم ته د پیغمبر په خیرو کې ته کړه او ته دعاګانې کې د دې ځای نه دعا کوه د سړو لپاره تک پکار دی رسول الله وایي د دوه درې خبرو لپاره رسول الله وایي یو دا په انها تزهد الدنیا قبر تلاړې مقبره ملاقات تلاړې دنیا سره مینه کم شوه او بل دا د اخرت طرف ته د توجه پیدا شوه او درېیمه دا ده چې د خپل مړي لپاره دعا کوو اوس سبا د ده لپاره چې کوم دی نو هغه درېیمه کار څلورم پنځم کار هغه دا دی چې کوم مسلمانان هغه چې کوم دی نو ښه په دغه سره کوي هغه دا دی عزتمندو چې په دې ورځ باندې اکثر مخکې په دې کال کې مړي شوي هغه مړو کورونو ته بار درځي بیا وتعزیوي کوي نو هغه دا د خوشحالۍ ورځ ده که د خفګان ورځ ډېر ورځ د څه ورځ ده د خوشحالۍ که نه او چې مړی د چا ته راتازه که نه خفه دی که خوشحاله دی که خفه دی نو دا خو د خوشحالۍ ورځ ده نو دغه رسم هم ناروا دی چې ته د بل کار د مړي د دعا دپاره لاړ شي د تعزیت دپاره لاړ شي هر رسم چې دی صحیح ده یا دا دا بعضې مسلمانان په دې کې د دې زنانه واده شوي بل ځای هغې ته چې کوم دی نو څه خوراکه مرکه د هغه رسم وسمه چې کوم دی صحیح ده شپږمه دا ده چې مسلمانان د اختر د لمونځ نه بعد د یو کور نه راغلي وروڼه به یو خو چې کله د لمونځ نه فارغ شي نو بس صحیح ده که نه یو بل ته ورترغاړه وځي او بس وروره نو اختر دې مبارک شو فلان شو خیال دې دی که نه دا رسم د شیعګانو دی وروڼو په تا ولیکلي دي ټولو زه د ځانه خبره نه کوم صحیح ده دا خبره په دې عوامو ډېره بده لګي دا خبره بده لګي ځکه چې بس موږ د الله معاف کړي کېدای شي موږ د مسلې حق نه یو دا کړی سبا به پرې ویلي جو عوام غریبانان لکه مخکې یادو که نه اوس به موږ وایو خو لکه څوک یې مني ډاډه نه قسم دی که څوک یې مني اوس یې نه مني څوک ولې دا پردی مولوي صاحب قاضي صاحب کې تېر شوی دی او دومره غټې غټې پانډۍ یې وې پوه شوې که نه او غټې غټې مټې یې وې ولې هغه په مسله نه پوهېده او پلاني صاحب چې تېر شوی دی نو دومره اوږد پټکی به یې تړلی و ولې هغه نه پوهېده چې دا دوی واړه دي دومره پوهېږي من همدغه د پتاوو خبره کوو د دغه پتاوو خبره کوو خو دې هغې د څه مقصد دپاره بعضې مسایل پټ کړي بعضې مسایل د خپل مقصد دپاره پټ کړو د خپل جیب دپاره او د خپلې خېټې دپاره هغې چې او د خپلې دوکاندارۍ دپاره لکه مثال طور زه به تاسو ته دا ووایم زمونږ په دې دوره تفسیرو باندې په میډیا باندې ډېرې تبصرې کېدلې خو یوه ورځ کېدلې دي او مطلب خلک یې د خوب نه ویسته اتله ورځ کې ستاسو دیانو پرون دې طرف آواز راته په یوه شپه کې قرآن ختمول ناروا دي څه دي ناروا دي یوې شپه کې ختم کړي د درې نیمو بجو پورې لګیا وو د ماسخوتن د تراونه تر درې نیمو بجو پورې اوس د ده دپاره دا فتوا نه
چې خلک یې د کور نه ویستولي وو یاره چې تلاوت کې کنه او چې موږ درس کوو او دا خلک پویه کوو په قرآن باندې ویاره خلک یې د کور نه ویستل پته لګي چې دال مې کچھ کالا کالا کې دغه مسله ده صاحبه آلته ستا دکانداري بندېږي د دې وجه نه ته لګیا یې چې د لوډ سپیکر خلاف کې د قرآن د درس خلاف کې دلته کې ستا دکانداري نه بندېږي عوام یاره چې تلاوت کوي کنه څه کوي تلاوت کوي څه مطلب کې په اورېدو کې ولې دې غریب کې پوهېږي نه چې دا قاري صاحب وایي څه دې پې پوهېږي نه او زه په پښتو کې پوهه کومه نو زخم له ګوتې وروړم نو زخم له چې ګوتې وروړې نو که نه بیا څه چلي د نورو یې وس نه کېږي چې خوراک یې بټې بټې څه وایي دا ځل پورته کوي که نه د دې وجې نه زموږ مسلمانانو وروڼو دا کار لاول خو نه دی په کار البته بار بار مونږ دا ویلي دي او مثال طور ما ته پته ده چې تاسو نه صبرېږئ د دې کارونو نه چې نه صبرېږئ نو بیا به داسې مهرباني وکړئ یوه خبره ما سره باندې تېر ځل منلې ده انشاءالله مسله حل شوې ده تېر ځل ما ته یاد ده تاسو ته پکې نه شي نه یاده داسې کار به بیا وکړئ چې دا هسې به د دې جومات د دروازې نه وځئ صحیح ده که نه نو هلته کې به بیا یو ورته ونښلئ او ښه یو به وجود خلاص کړئ ٹھیک ہے نا اپا کے امام ذکر چی دا جماعت دا آداب و خلاف دے رکھا لاور کنارا دے تو مسئل کا مسئلہ نا نمی جنا نو دا جماعت دا آداب و خلاف خودے دے نو بہر خیر دے یہ ور سر ملاو شئی یہ ور سر ملاقات وکئی ومطلب دانا چی در دا جماعت کی دا سیزمدے پکار او چکم زکم زباد شیر نو الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ دا اللہ فضل و کرم دے چی آگی چکم دانو ما ورته دغه کړی دی بس الله دې ستاسو قدر وکړي او د ټولو دې الله قدر وکړي هغې خبره منلې ده نو زه بیا کم از کم د جومات نه وتلي دي یاره چې مخکې خو به داسې چا به نه کوو خو به چې سم به یو سب کې راپاڅېد کړي نو وچتو خلاص وکړو خبره پوه شوې که نه د دې وجې نه عزتمندو مسلمانانو خیر به په دې کې خیر به په دې کې د الله د حبیب په سنتو کې چې کوم خیر دی الٰه العالمین دې موږ تاسو له د عمل کولو توفیق راکړي دا اختر د موږ طریقه عزتمندو داسې ده چې تاسو به لاول په نیت د زړه ارادې ته وایي سړی د کور نه را روان شوی دی نو تاسو څه له راغلي یې دلته اوس څه له راغلي یې مونږ له راغلي یې که نه بس تاسو نیت شوی دی خو بهرحال که تاسو بیا هم ویله زمونږ د زړه پې چې کوم دی نو اوبه نسکي پوه شوې که نه نو بیا به داسې کار وکړئ چې دوه رکعته واجب لمونځ ادا کومه سره د واړه تکبیرونه او بیا ورپسې دغه نوره چې کومه کیسه تاسو کوئ بیا به ورپسې وکړئ څوک ادا کولو بعضې کې له ګزاره وایي ګزاره مې نه پته چې کوم ځای ته ګزاري خیال دی ښه کېدای شي د الله دربار کې ورګزاري نو په بهرحال دا د نیت دی د هغې نه بعد بیا دې کې تکبیرات زواید دي تاسو به سبحانک اللهم ثنا چې څه ته وایي زه به هم وایم تاسو به هم وایئ صحیح ده بیا به چې کوم دی نو په هغې کې تکبیرات زواید دي څلور ځله الله اکبر لاسونه ځوړند ساتل توجه کوئ صحیح ده بیا الله اکبر بیا لاسونه ځوړند ساتل بیا چې څلور تکبیرات وشي د هغې نه بعد به چې کوم دی نو بیا الحمد شروع شي څه الحمد هغې پسې صورت او بیا به یو رکعت په دغه طریقه باندې ادا شي دویم رکعت ته چې کله پاسي نو لاول به قرت یعنې فاتحه بیا ورپسې صورت د رکوع نه مخکې بیا دغه تکبیرات زواید دي دا به وکړی شي او په دغه طریقه باندې به مونځ هغه پای تکمیل ته ورسي بیا مونځ پسې د دعا څه نه څه جواز شته دی اگر چې مسله بل شانتې ده نو مونځ پسې چې کومه دعا وشي بس خبره ختمه د مونځ نه بعد بیا خطبه ده خطبې به وویلی شي دوه هغې ته به دا مسلمانان مونږ ناست دي خطبه چې وویلی شي هغې نه بعد بیا هر چا ته اجازه دی د خطبې نه بعد بیا د دعا د سره ثبوت نشته خبره پوه شوې ثبوت نشته د پیغمبر طریقه دا نه ده د صحابو طریقه دا نه ده د هغې نه بعد به بیا هر چا ته اجازه دي رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد اله العالمين سمو السماوات القديمه الى عملك والتوفيق اله العالمين مسلمانا جمع شوي دي دا دې لاسونه پورته کړي دي ماشومان دي بوډاګان دي رب العالمین دیو چې کوم دی نو ډېر ښه
د آخرت خوشحالیانې ورکړي رب العالمین الله سونه خالي مو واپس کړي رب العالمین الله سونه د دنیا او د آخرت خوشحالونه ورکړي الله د خیرونه ورکړي رب العالمین کوم عبادت چې موږ رمضان مبارک کې ټوټه عبادت کړې دي رب العالمین هغه په خپل دربار کې قبول کړي الله دې د قبولیت جامه ورکړي رب العالمین هغه د قبولیت جامه ورکړي رب العالمین اسنا چې د اختر په اول ورځ یا په اول شپه باندې موږ برکات الله موږ له توفیق برکې چې دا موږ برکات کړي رب العالمین محفوظ وساتي وصلی الله تعالی علی خیر